کومو کسان ته چې په ګوتو لګولو کې مشکل راځي هغه که په هر ځای کې ورته راځي، هغه د سیم په رایستو کې ورته راځي یا ورته په بینک کې د ګوتو لګولو مشکل راځي، نو اکثر د هغې لپاره موږ نادرا ته ځو، خپلې ګوتې چې دی اپډیټ کوو. چې ګوتې موږ نه اپډیټ کړې نو زموږ ګوتې نه لګي. خو ځینې کسان چې دی ګوتې اپډیټ کړي، لکه هلته لاړ شي خپلې ګوتې اپډیټ کړي، دوباره یې ولګوي، دوباره هغه ور وخېږي، خو کله چې راشي نو هغه ګوتې چې دی کار نه کوي، یا په نادرا کې چې دی هم د دې ګوتې نه لګي. د سره وجې نه لګي، د داسې کارونه کوي چې د دې د ګوتو دا نښې چې دي دا ختم شوي، دا نښې ختم شوي، نو د دې د وجې نه د دې ګوتې نه لګي. ځینې کسان د بېنظیر روپۍ راخلي نو هغوی موږ ته دا روپۍ چې دي نه میلاویږي، زموږ ګوتې نه لګي. نو حکومت چې دا هغه اوس نور اساني جوړوي، نور اساني جوړوي چې اوس په ګوتو ته چې دی ضرورت په نه راځي. د دې نه مخکې هغه ویلي چې موږ به سترګې چې دي دا به سکین کوو، لکه سترګو دا لینزونه چې دي دا به سکین کوو، نو هغه په ځینې ځایونو کې چې دی هغه سکین کوي. خو اوس هغه ویلي دي چې موږ یو نوی سیسټم چې دی هغه راوکاږو، لکه نوې ټیکنالوجي چې ده هغه راوکاږو او دا به ورکوو پی ټي ای له به هم ورکوو، بینکونو سټیټ بینک والا چې دی هغو له به هم ورکوو. نو کوم ځای کې چې تاسو ګوتې لګوئ ستاسو ګوتې نه لګي، نو هغه به ستاسو شکل چې دی هغه به سکین کوي، لکه ستاسو دا مخ چې دی دا به سکین کوي، لکه څنګه چې تاسو خپل موبایل چې دی دا کولاوئ، نو دغه شانتې اوس دا سیسټم چې دی دا پکې یو ځای کوي. نو کومو کسانو ته چې د ګوتو لګولو مشکله راتله نو دا به اوس په یو څو ورځو کې چې دی دا به ختم شي، بیا به ستاسو مخ چې دی دا به سکین کېږي. نو په اسانو باندې که تاسو سیم راوکاږئ، د بینک نه روپۍ راوکاږئ، کار څه کوئ، نو ستاسو کار چې دی هغه په اسانه کېږي. نو دا یوه نوې ټیکنالوجي چې ده دا به اوس نادرا ورله وکاږي او د نورو محکمو له چې دی هغو له به یې ورکوي.